د راپورونو له مخې په افغانستان کې یوازې تیر کال 2300 کسان د بیلابیلو ناروغیو له کبله مړه شوي دي. په ورته وخت کې په ټول افغانستان کې د ښځینه ډاکترانو او روغتیا پالانو د کمښت جدي اندېښنې هم موجود دي. د افغانستان ویجاړ روغتیایي سیستم سره او د نوي ویروس اندېښنې هم ډېر شوي. امپاکس سرچینې وایي چې په کابل او پکتیا کې د بیزو تڼاکو دوه پیښې ثبت شوي. د طالبانو د واکمنۍ له راتګ وروسته په افغانستان کې روغتیایي خدمات څومره کمزوري شوي دي؟ د دې وضعیت سره د نوي ویروس سره د مبارزې وړتیا څومره شته؟ په دې او په نورو پوښتنو د پروګرام د میلمه سره خبرې کوو چې دا شپه د سکایپ له لارې په خبرونه کې راسره مل شوی دی. ډاکټر صاحب خسرو یوسفزی د افغانستان د تیوي شورا پخوانی تخنیکي مرستیال، په خیر راغلاست. کور مو ودان ډاکټر صاحب. تاسو د افغانستان د روغتیا سیستم یا وضعیت نخه خبری است. غواړم چې پوښتنه وکم چې اوس دغه د روغتیا سیستم یا د افغانستان د روغتیا وضعیت څنګه ګوري تاسو؟ په څه وضعیت کې دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه وړاندې کوم تاسو ته او افغانستان روغتیایی سیستم پر ډېر ناورین حالت کې دی. یعنې کال په کال چې تېرېږي تر هغه کال چې تېرېږي تر هغه پتر کېږي. دا یو لویه ستونزه ده افغانستان سکتور کې چې د مسلکي کسانو نشتون لوی پرابلم یا دا وی د وطن د لوی مشکل په افغانستان کې تاسو ارقام وویلې د مړینو ارقام ما سره دلته یو تنها د ماشومانو د مړینې نوی ماشومان چې پیدا کېږي 15000 سلور کسان تنها در ماشومان بازار و چار که چه در شفن میشه تیریشی تقریبا یاون میشه وفاید کنید. در یه روی مشکل ده او بل تاسو بوری چه پولیو مثلا نمتر اسید چکن پاکس بوره پولیو خطرناک نده. پولیو یاون میشه بیزه کسا دیر شد استاسو غاګم ډاکټر صاحب ماته ډیر سم نه راځي. تاسو مخکې د کډرونو د امپاکس مسلې ته هم راځم. تاسو مخکې د کډرونو یادونه وکړه چې دغه هم د افغانستان روغتیا سیستم ته لوی خنډ یا ستونزه جوړ کړی. د کډرونو وتل د افغانستان څخه د مسلکي کسانو نشتون په کومو برخو کې د کډرونو کمښت ډیر محسوس کیږي په افغانستان کې؟ البته د روغتیا په سیستم کې هم په پبلیک هیلت کې متخصصین اوس افغانستان نه وتلي دي، هم په معالجوي برخه کې متخصصین د افغانستان نه وتلي دي او لازم سهولتونه نشته د دوی لپاره، ځکه اوس صحي سیستم په د ډېرو مشکلاتو سره مخامخ دی. عامې روغتیا وزارت کې باید پبلیک هیلت کډرونه وای. متاسفانه یو اله دوه کسه په ټول عامې روغتیا وزارت کې د پبلیک سین موجود وي، نور نشته په عامې روغتیا وزارت کې، ځکه ناورین سره مخامخ. بله ډاکټر صاحب، راپورونه وایي، ما مخکې هم یادونه وکړه چې یوازې سکال د بیلابیلو ناروغیو له کبله 2300 کسان یا ناروغان خپل ژوند له لاسه ورکړی دي. دا هغه ارقام دي چې د راپورونو له مخې ثبت شوي دي، ورکړل شوي دي. دا چې د افغانستان په کچه خلک د بیلابیلو ناروغیو له کبله چې ثبت شوي لا نه دي راجستر شوي نه دي، څومره ارقام به ډېرې د دې نه داخل اثرګند نه دی. د دې علت تاسو څه ګڼئ؟ د درملونو کمښت، بې توجهي، روغتیایي خدماتو ته د خلکو نه لاسرسی، څه علت څه دی؟ یو موضوع خو بل داسې باید تاسو ته او لیدونکو ته روښانه کړم چې اوس افغانستان دایي سیستم چې کوم ارقام ورکوي دنیا ته، یا عامې روغتیا وزارت کې چې کوم ارقام ورکوي، دا مایوب ارقام دي. په
پورا ارقام نه دي ځکه سکتور خصوصي نه بالکل عام روغتیا وزارت ارقام نه تقریبا نیمای زیات ارزه خدمات سی خصوصا تر شبکیا سکتور خصوصي تر سره کوي متاسفانه عام روغتیا وزارت سره نشته زما آواز لري کنه مهرباني وکي وخت مو کم پاتې دی مهرباني وکي همداسې نور مشکلات هم موجود دي چې ډاکټر صاحب اوس په دې ماینس کې د امپاکس د ویروس پیخي هم افغانستان کې سب چوي دي د ناروغي سره څومره موجوده حکومت د مبارزې ورتیا لري د مبارزې ورتیا خو کزویم ډیر کم دی ما به دروغ نه ویل ځکه متخصصین نشته بل هغه کوم کسان چې هلته موجود دي عامې روغتیا وزارت کې همداسې WHO همداسې یونیسف دوی ټول په فساد اخته دي او دا درې واړه درې دا مثلث په فساد اخته دی همداسې کومپیوټر جوګانې چې افغانستان کې ارزه خدمات سي په قرارداد اخیستی دی اکثریت د دوی هم په فساد اخته دي نو یو صحي سکتور چې په فساد اخته وي څنګه کولی شي چې دا ویروس مهال د نورو ملکونو نه به افغانستان کې دا واقعیت ډیره مننه کوم ډاکټر خسرو یوسفزی د افغانستان د طبي شورا پخوانی تخنیکي مرستیال